ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين. سلورم باب شروع. او پاغی کی واقعات ذکر کول او د واقعاتو په ذریعہ باندې ترغیب او جهاد تا. دویمه واقعه شروع پاغی کی وی بنی اسرائیلو مطالبه وکړه چې مونږ جنگ کوو، مونږ لره امیر پکار دی. بیا چې الله پیغمبر ورته فرمایل چې امیر ستاسو طالوت ته، نو هغه انکار وکړ، وی دینه سبدار نه دی او مالدار نه دی. نو دا غي سلور طریقو سره انتخاب وشو. هغه وی په دلایل مومن ان خیرات او خای ان خیبسی وی ایات یکم التابوت فی سکینۃ من ربکم. بیا چې کله هغه امیر شوه دی نو جهاد لروان شوه دی. فلما فصل طالوت بالجنود، او پاغ روانتیا کی امتحان کړه دی رعیت باندې. فرعیت امتحان کړه دی، نور پیل شوی دی، 313 پاتې شوی دی، هغه ځان سره میدان جهاد ته بوتلی دی. او د جالوت لخر مفسرین کرام ذکر کوي 3 لاکھ. نو 3 لاکھ اور 313 مقابله شروع ده. او چې کله میدان ته وتی دي نو توجه کړه د الله ته. اوس هغه ذکر کوي میدان جهاد کې د تثبت دعا ای څنګه غوښته وا. ولما برزو ارکلا چاغی مخامخ شو جالوتا وجنودی لخکرو داغتا. یا برزو دویم مانا یو مانا ادا شوا ارکلا چه مخامخ شو اغی لی جالوتا وجنودی او لخکر داغتا. دویم مانا ہر کلا چشو آغای خکارا جالوت او لخکر داغتا.
یا براز اغزمک تویلکی چکم ازمک ظاہرہ و بالکل برابر وی مانا میدانی نو معنی داشوا ولما برزو ارکلا چه پا میدان باندی شو ارکلا چه پا برابر ازمک باندی شو د پارا د مقابله د جالوت و جنودی او د لخکر داغ قالو وی اغی دعای تثبت قالو وی اغی ربنا اے زمن پروردگارا وازمن گربا افرغ علینا راتوی کے پمنگ باندے صبر صبر لرا صبر نا مراد یقین او مضبوطیا د زړه دا وا الله پمنګ باندې صبر راتوي کې وا زمنګ الله زمنګ زړه کې یقین پیدا کې صبر نه مراد تيقن او مضبوطیا د زړه او هغه ګرځېدو سبب د تثبت او د ثابت قدمۍ نو ذکر پسې وای وثبت اقدامنا او مضبوط کې زمون قدمنا نو مخ کې ذکر چره اغا د سبب شو تيقن سبب د پارا د ثابت قدمي نو مخ کې ذکر د سبب شو رستو ور پسې ذکر د مسبب شو حاصل دا شو وا زمنګا ربا او زمن پروردگارا زمن دا زړونا دا مضبوط کې چا سبب د دیو ګرځي چې منګه د دغه لخر مقابله کو او زمن قدمنا ثابت پاتې شي وانصرنا او امدادو کې زمنګا علی القوم الکافرین باغ قوم کافر باندې په مقابله د قوم کافر باندې کافر وتزکوي چې جالوت کافرو امام مقاتل رحمه الله ذکر کوي کانا جالوت وجنوده يعبدون الاوثان کانا جالوت وجنوده يعبدون الاوثان جالوت او د جالوت لخر چو نو دا بت پرستو وګره بت پیجنا اسنا چې زین ته صرف هغه ګټه والا راشي هغه ګټه والا صرف بوت نه ده په دې باندې بدعتین دوکه شوه ده هغه ګټه والا صرف بوت نه ده په دې باندې بدعتین دوکه شوه ده اوثان کل ما عبد من دون الله هر هغه شی چې دا غید الله نما سیوا بندگی وشانو دا اوثان ده بیا پاغه کده بریلیانو اعتراض رازی یا دا ځان ته چکم دنو دا دیوبندیم نوې بریلیم نوې لکه زما استاد افغانستان او د دې پاکستان د دې باړې واړې هغه چکم دنو د بنی اسرائیل غواګانی چې نه بریلې دی او نه چکم دنو دیوبندې دی اغام اعتراض کوي او بریلیم اعتراض کوي هغه سوې هغه اعتراض دا دی دا عبادت خود انبیاء شوه ده نو بیا چې کم ده نو انبیاء طاغوت شو او هغه انبیاء وثن شو نو عقوب نه کنا وتوای پویږي نه کنا یو عبادت ته او یو چې کم ده نو هغه معبود ده په کوم عبادت باندې چې کم باطل پرست معبود خوشاله نو بیا اغام طاغوت او وثن ده او دا عبادت طاغوت او وثن ده او کانو خوشالا نو ان الذين سبقت لهم من الحسنى اولئك عنها مبعدون بیا پاغی باندې د طاغوت اطلاق نه کیږي نه په د وسن اطلاق کیږي او ته پوهیږي نه وایا کل ما عبد من دون الله مراد دے نو امام مقاتل وی کان جالوت وجنوده یعبدون الاوثان جالوت او د جالوت لخر یعبدون الاوثان
اب بت پرستو و غیبا دا بتانو بندگی کولا نزکوی وانصرنا علی القوم الكافرین اللہ زمین امدادو کے پمقابلہ دا قوم کافر اللہ زمین امدادو کے اس دعا دا تسبب دعا دا ثابت قدمی دا چه دینو سبب اگرزید دا شکست دا کافرو نزکور پسی اللہ وی فہزموہم بِإِذْنِ اللَّهِ فَهَزَمُوهُمْ پس شکست ورکا دے مسلمانانو ہم دغلق کرو دا کافر اللہ بِإِذْنِ اللَّهِ بِإِذْنِ اللَّهِ و حکم دا اللہ تعالی و نصرت دا باری تعالی حکم دا اللہ و نصرت دا باری تعالی ندیل شکست ورکا وقتل داودو جالوتا واتاو اللہ الملکا وجہ داود علیہ السلام جالوت لرا وآتاو اللہ الملکا ورکا اللہ تعالی دلرا الملکا بادشاہی والحکمت و نبوت وعلمہ مما یشاء خودن اکڑا دتا علمہو خودن اکڑا دتا مما دا غسنا یشا چخوخ و دباری تالا توجہ کوا حزیمت شکست سویلے کی گی نفازمون پمانا دا شکست دا دی وجنا امام زجاج رحمہ اللہ بانا کی وہی حزم فلغت کی چدے نو کسر الشیط ویلے کی گی کسر الشیط یو شی ماتول دا دیو جنا علامہ ابن جوزی رحمہ اللہ مانا کئی کسروہم فہزموہم فَكَسَرُوهُمْ بِإِذْنِ اللَّهِ تس نس اکڑا غی لرا مات اکڑا غی لرا ٹوٹھے اکڑا غی لرا بِإِذْنِ اللَّهِ نصرت دباری تعالی امتاد دباری تعالی او پاگے کے اگا غٹ کا پرچونو اگا مردار کا اللہ تعالی دلاس دا داودنا داود علیہ السلام دا غٹیں اللہ اکبر دا پلخکر دا طالوت کیو لا دا غٹیں ورطا نبوتم ندہ ملاو شوے او دا غٹیں ورطا لا بادشاہین ندہ ملاو شوے دے لخکر دا طالوت کے دے او ناشنا خبر مفسرین کلی کڑی دی سے پاکی گاڑر امپورتا کری دی اللہ علامہ ابن جوزی رحمہ اللہ ذکر کئی وَيْوَ دَاوُدُ وَنَبِيُّ اللَّهِ ابو سلیمانا دینا آغا داود مراد دے چاگا نبی اللہ پلار دو سلیمان علیہ السلام اوئی دام ویلی شوی دی ان اخوت داود کانو مع طالوت فمزا داود لینظر الیہم فنادته احجار خذنی فاخذها وجاء الى الطالوت فقال مالی ان قتلت جالوت نوے قال ثلث ملکی و ان کے حق ابنتی فقتل جالوتا دا اغا ما چدر توبے چه خی خبریم دی خو خرابیم دی نو دا اغا خراب خبر دا صرف ابن جوزی ندا ذکر کرے دیرو خلقو ذکر کرے دا لیکن شان دا نبوت سارا نامناسب دا وی داود چه دے دا درون طالوت سارا لخ کر کیو داود علیہ السلام صرف راغے چه دارونو گوری نو گٹے و تاوازو کما واخلا راوائے غستا طالوت خواتا راغے
وی مال بسی کما جالوت مڑکا نوی زبا تعالی بادشاہی در کم سلسو ملکی زما دا بادشاہی در مہیسا او بلدا و ان کے حق ابنتی زبا تعالی را چکم ننو خپل لرپنی کا در کم نو آغا دید پار راغن فقتل جالوتا. ٹھیک شے تالے اخوان بدر کڑے چیرہ کلی کی سیدہ غلطہ دا یارا. حافظ ابن کثیر دیکھو تعبیر کئی دل تک وکیل سرا او کیلنا مرادم پا دیزائی کے دا دے ہر کیلنا کلا کلا دا یاران ہوئی کنا چوئی فیہ لأہل السنت قولان کیلا العذاب للروح والبدن مان وقیل للروح فقط نو دیوئی کیلے ویلی دی نو اے قیل ہر رائے کے چکم دنو دو زون دو پارانی گنداتا چے سوائی نو غیتیم بیا قیل ویلی دی چے قیل للروح والجسد مان و بیمان مخ کے در تووے چے سب ثم لعال السنت فیہ قولان نو قولان دا اہل سنت تی نو چے قولان دا اہل سنت شو نو آغا قیلہ کے صرف ابہام دفاع دو قائل کڑے دے نور اختصاراً ورنہ نور چے دے نو قول دا اہل سنت تے نو دا قول دا ضعف نہ دے دا قول دا ضعف نہ دے. خبر ہمیں دا کولا ہر قیلہ دا دا ضعف دا پارنی خو ہر قیلہ دا ضعفنی اکثر قیلے دا چینو دا دا ضعفنو دے پا قیلہ سر ذکر کئی و حافظ ابن کثیر وی اسرائیلیاتو کے راغلی دی دا کسا چی دا اسرائیلیاتو کے دا نو چی اسرائیلیاتو کے دا نو سمانا شوا دا مانا شوا چی دا کسی دا یہودو دی دا پیغمبران بدنامی دا کسی دا یہودو دی مانا دادا چگنی عیاذم باللہ داود جہاد نکو داود چی دے نو آغر آغلو دا بادشاہی پلالچ او دا خز پلالچ کے نانا دا سے ندا داود علیہ السلام راوخت او دا دید پارا چاغ کے اخلاصو دا طوالود پلخ کر کیوں او پا آغا 313 کیوں آغا مخلصینو او اغی دا سے تقریر کرو چاہ تقریر دا مجاہد دا اخلاصو رب کریم وئی الا قلیلا منہم پاغ قلیلو کی داودمو نو رب کریم وئی قال الذین یظنون انہم ملاق اللہ دا غیخو اعتقاد داو چھے منگا پدی جہاد بندے ملاوی گو بد رب کریم سرا اغی اخلاص سرا راغلو نو یہودی او اسرائیلو مبدناموی نبی اللہ داود ابو سلیمان چر اغدانو کڑی چاہ دا خز او دا بادشاہی پلالج کے جہاد لرا غلو داغی خدا اعتقادو چھے انہم ملاق اللہ بیا داغی دعاو گورا نو آغا دعائی ناشنا دعاوا ربنا ربنا کی ربنا ربنا دا چغی چوئی نو پدی کی آغا عہد ازلی تا اشارہ دا توحید خالص تا چی منگا یوزل ویلی دی چی تاران اقرار غست دے چی الستو بربکم منگ ویلیو بلا ولینا تزمنگا ربے نو منگا اقرار دا آغا توحید کردے من دیزائی کیوں آغا لوز باندیو ربنا نو توحید خالص دا پارا جنگے دا زکا خو رب کریم وی ان الذین قالوا ربنا اللہ
دا چاچ دا اعتقاد راغے ربنا اللہ چھ رب زمنگا اللہ دے آغا عہد ازلی الستو بربکم دائر آغے بیا پدی ٹنگ پاتی شو نو تتنزلو علیہم الملائکہ اللہ تخافو ولا تحزنو وابشرو بالجنت اللتی کنتم توعدون اس لگون تے گورا رب کریم خداوی چاچ ربنا اللہ ہوئے بیا پدے باندی ٹنگ پاتی شو ملائک برازی اللہ اکبر اغیت بداوی اللہ تخافو تاسو سره د خوف نه تاسو سره د حزن نه تاسو د جنت زیر حاصل کئ حضرت داؤد سره د خپل هغه ملګرو چې 313 او 312 د دن علاوه سره د هغه ملګرو وی ربنا افرغ علینا صبرا وازمنگ ربا ومنگ باندے صبر راتوئی کے ربنا کی توحید اشارہ نو افرغ علینا صبرا کی ثابت قدم ایتا اشارہ تیقن دزڑت اشارہ نو وثبت اقدامنا اللہ اکبر پاگے کے ثابت قدمی تا اشارہ نو وانصرنا علی القوم الکافرین کے اشارہ کئی دیتا چمن خالص دا توحید دا پارا دا شرک مقابلے لراغلیو نو سنگ دا بادشاہی پلالچ او دا خز پلالچ کے راغل دے دا استاد یہودو کی سیدی زماب دا اللہ پیغمبر دا دین پاک دے کنی ہوئے اللہ قلیلا منہم کہ اغا مخلصینو کیوں کہ نو انہم ملاق اللہ او پا جہاد بعد میں دا اللہ ملاقات غختا نو آدھا مخلصینو نو ربنا کی دا توحید تا اشارہ کی نو افرغ غلینا کی اشارہ کی ستا تیقنتا نثبت اقدامنا کے تثبتا نوانصرنا علی القوم الکافرین کے اشارہ کئی جزمون جہاد خالص دا شرک دا مقابلے دا پارا دے دا ربنا دا عقیدی دا محافظت دا پارا چی دا عقیدی دا توحید اعلا راشی دا شرک مقابلو شی اگا دیل راغلو بادشاہی غفتو لو خزلا نو راغلو قرآن داوی او بیا آغا خطاب کے حضرت داؤدم دے چھے ان الذین قالوا ربنا اللہ غت شامل لے ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ اللہ تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنہ نو آل تقوی اللہ دا غید پارا دا ذکر کئی او دی جائے کتا چکم ننو طول خبر راڑا صدا خزیلہ دا اسرائیلیات تی دا گپ شپ لگئی خلق تفسیرونو کے آو نو دانی چتا تا تفسیر دے صحیح کر او بستار آغست رے دا کل تفسیری او کل تپا سیری گو لکھا تپا سیر آو کرنو ہر زائی کے چکم لنو تب دانا چا بس مپسیر سے لکلی تر اخلاق سے پوئے گی نا بس غرطول کے دام مفسرینو لکلی جسمکا دا غوئی پخکر باندی اولاڑا ادا او بچو ٹول بارانی شنو دا غس کی امیتیاز بیادائی کرگے ٹول گا پاکستان دے خواہ فازمون بِإِذْنِ اللَّهِ وَقَتَلَ دَاوُدُ جالوتا قتل کا داود علیہ السلام جالوت لرا وَآتَاهُ اللَّهُ الْمُلْكَ ورکا اللہ تعالی اغلرا بادشاہی اللہ والحکمت او حکمتنا مراد چے دے اللہ اکبر حکمتنا مراد یو قول دا دے
حکمت نہ مراد نبوت تے عام طور سر مفسرین کرام دا حکمت نہ نبوت اخلی دویم قول دا دے حکمت نہ مراد امام مقاتل رحمہ اللہ ذکر کئی حکمت نہ مراد چی دے نو آغا زبور دے والحکمتا زبور ورکا وعلمہ مما یشاء یو قول دا مفسرین کرام دا دے وعلمہ مما یشاء دینا مراد چی دے نصغر جوڑولنی وعلمہ مما یشاء علمہ مما یشاء دینا مراد زغر جوڑولنی چی رب کریم ہوئی وعلمناہو صنعت لبوس لکم یا دینا مراد اغا نور اشیاء مراد دیں دا مجاہدینو دا پارا دا غیر تذکرہ سورہ انبیاء اللہ 80 کے اور سورہ سبا 10-11 کے کڑے دا لوئی لوئی خوزونا پشان خانہ کنا وغیرہ جوڑول لوئی لوئی دی گنا آغا جوڑول دا دید پارا چھ مجاہدین ڈالے ڈالے رازی او دا دی کی خوراک کئی او بیاد رب کریم جہاد لزی اللہ اللہ دا مراد دی نو دویم مراد دا دے چھ دینا مراد زبور دے وعلمہ مما یشاء زبور ورتو خودا نو دریم قول دا دے دینا مراد منطقت طیر دے وعلمہ مما یشاء دینا دا خبر دا مارغانو مراد دی طول تشامل کا وعلمہ مما یشاء زبور ورتاهم او خودا زکا نبوت ملاو شو او زغر جوڑول اغا نور کارونا اغا ٹھول ورتاو خودل او دا خبر دا مارغانو پا غیبان دیم پوکا اس رازا وجہ دا مشروعیت دا جہاد ولولا دفع اللہ الناسا وجہ دا مشروعیت دا جہاد اللہ اللہ را روانو مضمون دا سلورم باب را روان نے دا مرگ دیارنا جہاد مپریک دا نو گورا دا قلت دا وجنا جہاد مپریدا بلکہ جہادو کا قاتلو فی سبیل اللہ او دا جہاد دا پارا مال اولگو من ذلذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعفہ لہو اضعافا کثیرا مال اولگو او چکل میدان جہاد تلانے نو امتحان کوا فخبل رغیت بانے او تاتب مخلصین غیر مخلصین معلوم شی میدان توتے نو دعا غواڑا ربنا افرغ علینا صبرا او چکل دیداؤ کا نو فتح بستاوی فہزموہم بِإِذْنِ اللَّهِ زکا وجاد مشروعیت جہاد دادا چپ مسلمانان موحدین مجاہدین باندے کافر ظالم پاسق دفقی چپ ساد ختم شی دغا نہج دا انبیاء کرامو نو تام دا انبیاء کرامو نئے نو انبیاء کرام مخلوقات نغوردی اغیل ما فضیلت ورکڑ دے و تلک الرسول فضلنا بعضم علی بعض یو بلکہ پخپل زان باندے فضیلت شتے بیاد طولو نڈیر فضیلت دا آغا چا دے چھے آغا جہاد دیر کڑ دے چھے آغا سید الانبیاء دے اوزیتو فی اللہ ما لم یؤذن نبی اس میں تصرف حاصل ہوئے وقت شوید نور بیانا